اولس حملې په هندوستان باندې محمود غزنوي کړي دي او تمام هندوستان پاکستان افغانستان دا دغه په قبضه کې و د دې دومره لوی حکومت باوجود هغه به د شپې ګشتونه کول او د قوم حال به یې معلومه و یو شپه محمود غزنوي بهر راوتلی و یو ځای کې یو څو هلکان و دی ورغی نو د سلام وکړ نو هغوی د سلام جواب وکړ او دته یې ویې څوک یې نو دی ورته یې ستاسو ملګری یم هغوی ورته چې زموږ ملګری نو موږ سره کښېنه نو بس کښېناسته ورسره لږ ساعت خاموشي وه نو بیا یو کس ووی چې یا لکه کمې پورې به خاموش ناست خبره شروع کړې نو یو کس ووی چې موږ غله یو غلا له راجمع شوي یو خو څه زاړه ملګري دي او څه پکې نوې ناشنا ملګري هم دي نو هر یو کس کې که کم کمال او هنر وي نو هغه بیان کوي چې په موقع د نه بیا کار واخلو د یو غل نه تپوس کوي تا کې څه کمال دی د یو غل وایي چې ما کې دا کمال دی چې قلا هر څونه مضبوطی نو زه پکې په اسانه کنډر وکړم او قلا ته ورننوځم بل غل ته وایي تا کې څه کمال وایي زه چې دا سپېمې په بره راکاږم نو زه پوهېږم چې مال او خزانه کوم ځای پرته ده بل غل ته وایي تا کې څه کمال دی وایي زه د زناورو په خبرو ښه پوهېږم او بل غل ته وایي تا کې څه کمال وی زما د سترګو کې الله داسې طاقت پیدا کړی دی چې په توره تیاره کې یو ځل څوک ووینم نو چرې م خطا کېږي نه محمود غزنوي ته هلکه تا کې څه کمال شته وی او ما کې هم کمال شته وی څه وی چې یو سړی 500 ته ورسېږي او زه دا ږیره داسې وکړو زما د 500 نه بچ کېږي هلکه ستا دا کمال د ټولو نه ښه دی لکه موږ خو غلیو کېدی شي چې ته حکومت هم ونیسي او پانسی کئی مو دے گیره خوازی نو دے که خو ډیر کمال لے بیا هغه یو غلوی چې داسې ملګري راجمع شي نو د هغې له د یو مشر ضرورتي یو باچا ځان له مقرر کړي نو زموږ د غلو باچا بس وی دا هلک ښه دی که نه چې دا ګیره وخوځي د 500 نه پې بچ کېږو دی ښه دی نو محمود غزنوي د غلو باچا شو نو بیا وایي چې داسې باکمال باهنره ملګري خو مخکې راجمع شوي نو لکه دا نن چې راجمع شوي دي نو نن خو داسې ښکلی اغلا کول پکار دی چې دی نه پس د بل اغلا ضرورت پیښ نه شي دا یو وی خو د محمود غزنوي کور ښه دی په هغې به ورشو ډېر غوړ دی ښه به وو وی راځئ چې پې ورځو بس جوړ ټول غله د محمود غزنوي په کور ور روان دي سپو غپل د محمود غزنوي د کور مخې ته په دیرشل 2 سپي خاموش پراته دي سر یې لګولې دی نو ناګانه یو سپي سر پورته که یو غپ یې وکړه نو بیا دی بل سپي هم سر پورته که او غپ یې وکړه دا یو غل دی بل ته وایي چې دا سپي چې چغې وایي نو دوی څه وایي نو هغه ورته یې دا سپي وایي چې د باچا په کور ډاکه ده د باچا په کور ډاکه ده ټول دغه چغې وایي دا په دیرشل چې 2 دي نو دی کې دی یو دی بل ته غوږ کې وایي چې نمک حرام ټول عمر د باچا د کور خوراکونه دی وکړل او نن د باچا په کور ډاکه ده داسې خاموش پروت یې څه هم نه وی بیا هغه سر پورته کړو غپې وکړه نه ورته چې باچا په خپله ورسره موږ ورسره څه وکړو وی ټول وی چې او که نه موږ سره خو باچا دی دې ته خو ګورې نه چې محمود غزنوي دی ورسره بیا کور ته ورننوتله او خزانې یې راوویستلې او پنډونه ځان له تیار کړي او پنډې محمود غزنوي ته هم ورپسر که دا پکې ستا حصه ده چې د کوره راووتل نو محمود غزنوي هر یو غل ته ګوري چې دی کم کور ته ورننوځي نو د ټولو غلو کورونه یې معلوم کړله محمود غزنوي بیا کور ته راغی شپه تېره شوله نو سهار په عدالت کې کېناست او پولیس والی ولیږل او هر یو غل لاس تړلی عدالت کې پیش کړ بادشاہ په غصه کې دی وی دا غله بوځئ فلاني چوک کې به ځوړند کې او 3 ورځې پورې به ځوړند دي نو دا خلک به ځي راځي ورته به ګورې عبرت او نصیحت به ترې اخلي چې د باچا د کور اغلا کوي نو دا به سزا وي نو د غلو رنګونه ډېر خراب شو خو یو غل دی چې کله رنګ ښه شي کله خراب
بیا دویم حکم شو چې روانې کې ولته ځوړن کې نو چې غله روان شو نو د یو غل داسې مخ راوړی بادشاه وی بادشاهان چې چاله د مرګ سزا ورکوي نو اخر کې ته تپوس کوي چې په زړه د سارمان شته نو تا خو موږ مرګ له روان کړو تپوس نه کې هغه ورته وایي په اړه د سارمان دی نو هغه ورته په زړه مې دا ارمان دی چې بېګا موږ غلاله را روانېدو نو اوله میټینګ کړی او په میټینګ کې هر یو غل کې چې کم کمال او هنر و نو هغه بیان کړ او په مقار چې خپل کمال خولم دی و بېګا ما ویلو چې ما کې یو کمال دی نو ما لا خپل کمال نه دی خولی که اجازه تی زه به خپل کمال وښیم وی وایه تا کې څه کمال دی وی ما بېګا ویلو چې د شپې په تورم تیاره کې یو ځل څوک ووینم نو چرې م رانه خطا کېږي نه نو صاحبه بېګا میټینګ کې خو ته هم موږ سره وی او بیا ورته چې آخر کې خو تا هم څه فرمایلي وو تا وی چې یو سړی پانسۍ ته ورسېږي او زه ګیره وخوځوم نو د پانسۍ نه بچ کېږي مهرباني وکړه ګیره وخوځوه وی باچا وخندی چې زه ټول مې وبخلی معاف مې کړی اوس دې قصې ته لږ فکر که دا د وړو قصه وه که نه دې کې څه عبرت او نصیحت شته او دې کې نصیحت شته یو نصیحت پکې دا دی چې د محمود غزنوي په مخ کې د هغه خزانې لوټلې کېدلې ښې ورته کتل اسیم نه وي خو چې سبا له عدالت کې کېناست او په غوسه کې راغی وی دا ټول پانسي کې څوک ته نه څوک بچ کولی شي نه نو عبرت او نصیحت دا دی چې نن موږ د الله نه غلا کوو دا د شریعت خلاف چې څونه کارونه موږ کوو نو دا موږ د الله نه غلا کوو الله راته ښه ګوري نن راته اسم نه وایي خو سبا د قیامت پر ورځ چې الله حکم وکړي چې دا ټول جهنم ته ور واچوي نو څوک به هم بچ کړي نو یو عبرت او نصیحت پکې دا دی او دویم عبرت نصیحت پکې دا دی چې د دنیا دا څومره هنرونه او کمالات دي نو په دې غاوره نشي چې ما سره دا ډیګري ده او دا ډیګري ده ځکه چې د دنیا هنرونه او کمالات خو بنده تختیدار ته رسوي پانسۍ ته رسوي نو په دې غاوره نشي او دریم نصیحت پکې دا دی چې دا معرفت او پیژنګلو دا یو ښکلی هنر دی او ښه کمال دی په دې یو غل کې معرفت او پیژنګلو وه نو چې د بادشاه وپېژنده نو ځان یې بچ کړ خپل مجرم ملګري هم بچ کړل نو دا دینی مدرسې چې هر ځای کې دي وړې دي او که لوی دي په دې کې دا استادان او دا عالمان دوی ته الله خپل معرفت ورکړی دی په دغه معرفت الهي باندې دوی د الله د مخالفت نه ځان هم بچ کوي دا قوم هم بچ کوي د الله د سزاګانو نه ځان هم بچ کوي او دا قوم هم بچ کوي نو دا طالبان او دا عالمان د دې ټولې دنیا دپاره یو ډېر لوی نعمت دی او د دې نعمت قدر وکړه لئن شکرتم لازیدنکم که د نعمت هم قدر وکړو نو الله به یې درله زیات کړي عالمان طالبان اولیاء الله دا د الله دوستان دي الله به خپل دوستان جنت ته بوځي دوزخ ته نه عوام پاتې شو دوی به چېرته ځي نو دا عوام چې دي نو دوی د خپلو عالمانو او طالبانو سره مینه محبت کوي او پیغمبر علیه السلام فرمایي المرء مع من احبه سړی به هغه چا سره یي چې چا سره محبت وي نو که عالمان او طالبان د دین د علم د برکت الله جنت ته بوځي نو دا عوام چې دي نو د محبت د وجه یو شان به ورسره الله جنت ته بوځي